دا ډوګیز راځه مشوي دي سپي د دې میټینګ نه ها ګول میس کانفرنس ته اونورو نورو نور پدې باندې سوچ کوي چې دا مسلمانان خو چې دې د فلسطین فکر نه کوي نو راځي چې موږ سو کوشش وکړو نو لګیا دي چې کم نه فلسطین په اړه کې میټینګ کوي دا مسلمانان خو چې کم نه ډېر بیگ د کيو د دې مشر دې دا د دې صدر دې دا د دې صدر دې او پاکستانيان د دې هم کمزوري شي دا یو د دې چې کم دینو مشر دی جرنیل دی ای جرنیل دی راځه راځه خوښته خا واغه یو دا یو دا یو دا سي بيغم دي لکه څنګه چې پاکستانيان بيغمي دي بيغم ود دي خا دي د زوال په خوب کې ود دي ټیک دي ود شوي دي ود دي او بالکل دي بل نو خوب پزنګو زنګي ټیک دا اوس وای پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد آ شاباش.